د فراه ولایت امنیتي چارواکي وایي دولت د وسلوالو مخالفانو د پیړه کیدو اصلي لامل د دوی لاسموندنه بېلابېلو وسلو ته ده چې حتی تر اوسه امنیتي ځواکونه هم په لاس کې نه لري. د فراه د امنیې قمنداني سرپرست توریالی عبدیانی وایي چې په روان ژمي کې وسلوالو مخالفانو درې ډوله نوې وسلې لاس ته راوړې دي. دوی ته هغه وسلې راغلي دي چې هغه حالات دي د شب لري. دوی ته هغه وسله راغلی چې توپ اشتري دو میلی متري. دوی ته هغه راکټونه هغه راغلي چې راکټه زمین به زمین د دوی په دسترس کې قرار ورکړ شوی ده. له بلې خوا د فراه والي محمد اسف ننګ دولت وسلوالو مخالفانو لاسرسی دغو وسلو ته د اندېښنې وړ بولي. دا سلاح چې دوی لري تر ډېره حده روسي سلاح ده، اما مطمئن نه یو چې دا کانال چې دوی ته رارسوي دا پاکستان ده که ایران ده. په دې توګه یو ده، یعنی بل دریم نسته. یادونې وړ ده چې دولت وسلوالو مخالفانو دغو وسلو په مرستې سره په تیرو دوو میاشتو کې تر لسو زیاتې امنیتي پوستې په خپل تصرف کې راوړې او همداشان امنیتي ځواکونو ته یې مرګ ژوبله اړولې ده.